وینه ورکړئ ژوند وژغورئ، هغه شعار چې د روغتیا پالانو له لوري خپریږي. نن د وینې ورکړې نړیواله ورځ وه. د یادې ورځې په مناسبت د عامې روغتیا وزارت چارواکو د وینې د خوندي زیرمو د دې کلتور د پراختیا پر ارزښت ټینګار شوی. عامې روغتیا وزارت کې د جوړې شوې غونډې پر مهال مسؤلین ویلي وینه ورکول یوازې یو طبي عمل نه دی، بلکې د میلیونونو بېوزله ناروغانو ژوند ژغورلو کې مهم رول لري. د افغانستان اسلامي امارت د عامې روغتیا وزارت د وینې د خوندي تامین موضوع د روغتیايي خدمتونو یوه مهمه برخه ګڼي. په وروستیو کلونو کې د وینې بانکونو پیاوړتیا د وینې د خوندیتوب لپاره د معیاري ازموینو ترسره کولو او د خوندي ذخیره کولو په برخه کې د پام وړ هڅې ترسره شوې دي. بلخوا روغتیا پالان وایي د ساینس او ټکنالوژۍ په اوج کې لا هم د انسان د وینې لپاره هیڅ ډول مصنوعي بدیل نه دی موندل شوی او هر سالم انسان کولی شي په کال کې 3 تر 4 ځله وینه ورکړي چې دا کار نه یوازې د بل چا ژوند ژغوري بلکې د وینې د ورکوونکي روغتیا ته هم ګټه رسوي. دوی دغه راز له ټولو هیوادوالو غوښتي چې د وینې ورکړې کلتور عام کړي او د اړتیا پر مهال د ناروغانو ژوند ژغورلو په موخه خپل مسؤلیت ادا کړي. یو مهمه خبره چې باید یادوري ورنه وکړو هغه دا ده چې په 21م قرن کې باوجود د دومره پرمختګه تر اوسه د وینې بدیل نشته. د وینې ورکول د تاوانونو په ځای ډېرې ګټې لري. په وینه باندې موږ تاسو یو ژوند ژغورو او دا له شکه پرته چې غټ د ثواب سبب کېدای شي. اهدای خون سبب کاهش کلسترول خون میشه و همچنان سبب کاهش تریگلیسیرید یا شحم خون. از نفس تنگی های دوامدار یا عسرت تنفس در صورتی که HB بلند باشد جلوگیری می نماید. از سردردی های دوامدار در صورت بلند بودن HB جلوگیری می نماید. د یادونې وړ ده چې هر کال د جون 14 په ټوله نړۍ کې د وینې د ورکړې نړیوالې ورځې په توګه نمانځل کیږي څو په خپله خوښه د وینې ورکوونکو له بشر دوستانه هڅو ستاینه وشي او خلک د وینې ورکړې ته وهڅول شي. عرفان الله عابد، عابد میډیا، کابل.